Preview. السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دا ویډیو کته نو کته هم دا شانتي ویډیوګانې خپل د ټیک ټاک د لپاره جوړول غواړئ دا په ټیک ټاک باندې ډېر زیات وایرل چلیږي نو د پلی سټور نه کیپ کټ انسټال کړئ دا غین وروسته به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ملاوي شي نو تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو څنګه تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ تاسو بدلته ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو په دغه میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ او دا میوزیک به ځان سره فیورټ کړئ دلته به د اډ ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ او اوس په دلته نه په دې کیپ کټ ټرای دیس ټمپلیټ باندې کلیک کړئ هغې نه وروسته دلته یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې به تاسو زر کلیک کړئ او بیا به دلته نه تاسو په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ فوټوز ته به راشئ په دې کې چې تاسو کم تصویر خپل لګول غواړئ هغه تصویر به دلته نه ولګوئ او بیا به دلته په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه چې ملګرو تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دا تاسو کتلی شئ نو دغه ویډیو بس تاسو تیاره شي نو بیا به دا ځان سره په ګیلري کې سیو کړئ بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو بس تاسو په ګیلري کې سیو شي او دا به اوس اتوماتیک په ټیک ټاک کې اوپن کیږي نو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښیم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ نو کله چې دغه ویډیو ستاسو ایکسپورټ شي او دا بیا په ټیک ټاک کې اوپن شي نو تاسو بیا دلته په دې ایډ ساوند باندې کلیک کړئ دلته نه د فیورټ ته به راشئ کوم میوزیک تاسو ځان سره فیورټ کړئ نو په دغه میوزیک په کلیک کړئ دا میوزیک بس تاسو په دې ویډیو کې ایډ شي بیا ولاندې په دې اوریجنل ساوند باندې کلیک کړئ دې نه به دغه ټیک ختم کړئ نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو بالکل د اسانۍ سره تیارولی شئ